بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ګران دوستانو، هرکلی درته وایم. نن موږ تاسو په HTML کې فارم ایلیمنټس کاروو. تېره ورځ موږ فارم اټریبیوټ وویل، که څه هم په فارم کې موږ سره ډېر اټریبیوټ دي، کوم چې اړین و په هغه باندې وغږېدلو او موږ تاسو په هغه کې عملي کار وکړو. نن راځم فارم ایلیمنټس ته. ایلیمنټ موږ تاسو مخکې هم ویلي وو چې څه ته وایي. ایلیمنټ یو بشپړ ټګ جمع منځپانګه یا محتوا یا هغه کنټینټ چې په هغې کې شامل وي. راځم نن موږ فارم ایلیمنټس باندې کار کوو. ایلیمنټ څخه موږ د HTML صفحې د جوړولو په موخه باندې استفاده کوو. راځو پروګرام لیکو، دې ته نوم ورکوم. بیا راځم باډي برخه کې زه څه کوم، یو فارم اخلم. مخکې له دې چې دې کې ایلیمنټ ولیکم، راځم دلته یو هیډر اخلم. هیډر اخلم البته H2 او په دې کې ورته لیکم چې راځم دې ته لږ سټایل ورکوم. انلاین CSS کاروم. انشاءالله تاسو به اوس له انټرنل او انلاین CSS سره مخکې له مخکې بلد یې. کله چې موږ CSS کورس پیل کړو دا تاسو ته اسانه وي. په سټایل کې ورته لیکم چې کالر بیکګراوند کلر دې وي موږ سره یلو ګرین، ترڅنګ کلر دې وي موږ سره بلو وایلیټ، دې په خوا کې بارډر دې وي 2px ډشیټ، کلر دې وي د هغه ریډ، ترڅنګ بارډر راډیوس دې وي موږ سره 15px او ټیکسټ الاین دې وي سنټر کې. کنټرول اس کوم. راځم فارم ته. فارم کې موږ سره لومړی ایلیمنټ چې د هغه لیبل ته موږ ته څه کوي. لیبل موږ ته انپوټ تشریح کوي. موږ چې په انپوټ کې څه انسرټ کوو هغه موږ تشریح کوي. سیده هغه څه چې موږ په انپوټ کې لیکو هغه تشریح کوي. دې کې موږ سره فار اټریبیوټ ته په لیبل کې بیا چې دا د انپوټ آی ډي سره څه کوي، لیبل وصل کوي، نښلوي ورسره. دلته لیکم اف نیم، ما سره فرست نیم د سیده انپوټ یې موږ ته تشریح کنه چې دا موږ سره فرست نیم د سیده عملي هم ګورو انشاءالله. راځو یو لاین بریک اخلو. بیا راځم دویم ایلیمنټ موږ سره انپوټ ته. انپوټ کې موږ سره ټایپ اټریبیوټ ته چې د انپوټ ټایپ مشخص کوي. مثال بټن د چیک باکس د ډیټ د ډیټ ټایم د ایمیل د یا ټیکسټ موږ سره سیده په همدې شکل نور ټایپونه چې تاسو ورته لیکلی شئ. راځم آی ډي کې ورته لیکم اف نیم، مخکې موږ کارولې وه سیده. ترڅنګ په نیم کې ورته لیکم نیم موږ سره بل اټریبیوټ ته د انپوټ چې ډیټا چې کوي سرور ته استوي. نیم کې ورته لیکم هم اف نیم. ترڅنګ پلیس هولډر د موږ سره موقتي لیکنه چې په انپوټ برخه کې ښکاري او کاروونکی د کار اسانه کوي. هغه پوهېږي دلته زه باید څه ولیکم. انټر یور نیم. بیا راځم بل اټریبیوټ موږ سره په انپوټ کې هغه ریکوایرډ ده، یعنې دغه برخه اړینه ده باید ډکه شي. سیده دا کنټرول اس کوم، بي آر اخلم. راځم دلته بله برخه چې موږ سره ده هغه موږ سره سلیکټ ده. سلیکټ څه کار کوي؟ یو ډراپ ډاون لیست جوړوي په شکل باندې. ته مثال زه نوم ورکوم چې کورس، سیده د اټریبیوټ ده او دلته راځم کورسز، دلته راځم ورته ویم چې ریکوایرډ، دا برخه هم ریکوایرډ ده بل اټریبیوټ ده. دې په خوا کې په سلیکټ کې موږ آپشن کاروو. آپشن کې موږ ورته مشخص کوو. مثال زه یو لیست جوړوم، ډراپ ډاون لیست د کورسونو. ما سره په ویب ډیزاین کې HTML ده، CSS ده، جاوا سکرپټ ده او PHP ده. دې لپاره زه هرې برخې لپاره زه آپشن ایلیمنټ کاروم. سیده آپشن کې ورته لیکم چې مثال HTML. راځم یو بل آپشن اخلم. دې کې ورته لیکم چې CSS. ترڅنګ راځم آپشن اخلم، آپشن ګروپ نه البته آپشن، او په دې کې ورته لیکم چې جاوا سکرپټ. بیا راځم په څلورم آپشن کې څومره آپشن چې تاسو سره وي ورته لیکلی شئ، مشکل نشته. PHP. کنټرول اس کوم. زه راځم دغه پروګرام یو ځل رن کوم. فولډر ته راځو، پروګرام خلاصوو. ګورئ ما سره لیبل هم جوړ شوی ده. لومړی ایلیمنټ د په خوا کې انپوټ ټایپ چې موږ مشخص کړی و چې ټیکسټ ده هغه هم جوړ شوی. دوهم ایلیمنټ په هغه کې موږ پلیس هولډر اټریبیوټ کارولی و، ترڅنګ آی ډي او نیم
هغه هم ما سره دلته ښکاري. دا ما سره کله چې دلته یو حرف ولیکم ما سره پلیس هولډر پاکېږي. سیده موقتي نوم ده. او دې پخوا کې موږ یو ډراپ ډاون لیست جوړ کړ چې په کې موږ سره کورسونه وو، ایچ ټي ایم ایل او سی اس اس او جاوا سکرپټ او پی ایچ پي ده. کله چې موږ وغواړو بیا دغه د ډراپ ډاون لیست برخه مو مسلکي او منظم وسي. مثال ما سره کورسونه هم په نیټورک کې دي هم په ویب ډیزاین کې. بیا راځم دلته د سلیکټ په داخل کې زه آپشن ګروپ ایلیمنټ کاروم. دغه دا راخلم کلوزینګ ټګ راخلم کنټرول ایکس کوم دلته اچوم سیده کنټرول وی او په دلته په دې برخه کې ورته لیکم چې لیبل موږ سره د دې څه شي اړوند دغه کورس لیبل اټریبیوټ کارول کېږي او دلته ورته نوم لیکل کېږي مثال ویب ډیزاین. ترڅنګ یې راځم بل اپشن ګروپ اخلم او په دې کې ورته لیکم چې لیبل موږ سره چې ده نیټ ورکینګ. سیده راځم دلته ورته اپشن اخلم. دې په داخل کې هم موږ اپشن اخلو. په اپشن کې ورته لیکو مثال سی ان ای. بیا راځم دلته اپشن اخلم دلته ورته لیکم چې سی ان پی. ترڅنګ راځم بل اپشن اخلم کې ورته لیکم چې سی سی آی ای. اپشن اخلم دې کې ورته لیکم چې نیټ ورک فلاس. سیده ما سره دوه ګروپونه جوړ شول، یو نیټورک برخه ده او بله د ویب ډیزاین برخه ده. په سلیکټ کې موږ سره ډراپ ډاون لیست و. اوس که دلته زه راسم دا کنټرول ایس کما موږ آپشن ګروپ وکاروو. دلته ما سره دوه آپشنې دي. دا ریلوډ کما رسم دلته ما سره ویب ډیزاین برخه بیره ده، نیټورک برخه بیره. هر یو څه کولی شم چې کما د خپلې خوښې هغه کوم کورس چې ده هغه سلیکټ کما. د شکل موږ سره سلیکټ برخه یو ډراپ ډاون لیست جوړوي. ترڅنګ آپشن کې موږ اړوند کورس یا آپشن انتخابولی سو او آپشن ګروپ کې موږ سره هغه ډراپ ډاون لیست چې کوم ده هغه په ګروپونو باندې ویشي. راځم دلته بل موږ سره فیلډ سیټ ایلیمنټ ده. فیلډ سیټ ایلیمنټ څه کار کوي؟ کله چې زه دغه ایلیمنټ واخلم رسم کلوزینګ ټګ دلته راوړم کنټرول ایکس کم دا اخر کې واچوم. دا ما سره د فارم ایلیمنټ په یو چوکاټ کې اچوي. صحیح ده. کنټرول وی کنټرول ایس که زه راسم دا سیو کوم اوس ګورئ دا ما سره په یو چوکاټ کې راوستل منظم شکل باندې ښکاري. صحیح ده. که زه راسم وغواړم چې د فیلډ سیټ ته زه یو عنوان هم ورکړم راځو فیلډ سیټ ته د په داخل کې لیجنډ ایلیمنټ کاروو لیجنډ او په دې کې موږ تاسو ورته لیکو چې نوم ورکوو مثال لاګین فارم. کنټرول ایس کوم یا ورته لیکم رجسټریشن فارم. سیده ځکه موږ سلیکټ برخه کارولې فارم. کنټرول ایس کوم راځم پروګرام لوډ کوم. ما سره یې په دې شکل باندې یو معیاري حالت غوره کړ. رجسټریشن فارم ته موږ سره په دې کې فرست نیم ده د پخوا کې موږ سره سلیکټ برخه ده چې یو څوک کورس سلیکټ کولی شي. موږ کولی شو دلته نور انپوټ ایلیمنټ هم اضافه کړو مثال لاست نیم ایمیل ادرس د پخوا کې یو بټن هم اخلو. راځم دلته انپوټ برخې ته راځم انپوټ اخلم ټایپ مشخص کوم ټیکسټ مخکې له انپوټ څخه لیبل ورته اخلم. سمه ده. لیبل اخلم. لیبل کې پار اټریبیوټ کاروم. په دې کې ورته لیکم چې ایل نیم یعنی لاست نیم. راځم دا کلوز کوم ورته لیکم لاست نیم. ترڅنګ دلته راځم اوس انپوټ کې ورته لیکو چې آی ډي باید ما سره څه شی وي ایل نیم. سیده. ترڅنګ نیم باید ما سره څه شی وي معلومات چې سره ورته لیکي ایل نیم او د دې پخوا کې پلیس هولډر کوم اټریبیوټ چې موږ مخکې ویل د انپوټ اړوند لاست نیم او دا هم ورته لیکو چې لاست نیم ضرور نه ده که ولیکل شي که ونه لیکل شي ده ریکوایرډ نه ورته لیکو. بیا راځم دلته ورته لیکم چې انپوټ البته لیبل او په دې کې موږ سره دا فار ایمیل. صحیح ده. او دلته راځم ورته لیکم چې
ایمیل بیا کاروم دلته هم بیا کاروم بیا راځم input element کاروم او ورته لیکم چې ټایپ موږ سره چي دا ټایپ اټریبیوټ کې ورته څه لیکو ایمیل د موږ سره سیده آی ډي کارو آی ډي کې ورته لیکو چې ایمیل ترڅنګ نیم کې هم ورته لیکو چې ایمیل او پلیس هولډر کې ورته لیکو چې موږ سره چي دا ایمیل انټر ایمیل او دلته ورته لیکم چې دا هم ریکوایر د ایمیل ضرورت ده سیده آر ترڅنګ کې موږ سره د فارم کې یو بل الیمنټ چې د هغه بټن د بټن موږ مخکې هم ویلی دی سیده د دې لپاره موږ راځو څه شي کوو له سلیکټ څخه لاندې راځم البته او دلته ورته لیکم چې انپوټ کوم څه شی ټایپ څه شی د ما سره سبمیټ سیده او دلته ورته لیکم څه شی سبمیټ سیده یعنې ما سره یو سبمیټ بټن ما شو د فارم ډیټا چې کی سبمیټ کی فارم کې څه کوو راځو دلته موږ مخکې ویلي وو چې دلته ورته لیکو چې اکشن مثال ورته لیکم اکشن کې ورته لیکم چې new dot html او بیا راځم دلته یو بل پوسټ میتود اخلم دې کې پوسټ برخه ورته انتخابوم پوسټ اپشن تر څو ډیټا سکیور وي براوزر کې ښکاره نشي دا کنټرول اس کوم ما انپوټ الیمنټ هم وکاروم په فارم کې د پخوا کې سلیکټ الیمنټ آپشن ګروپ الیمنټ آپشن الیمنټ ترڅنګ فیلډسیټ الیمنټ چې یو چوکاټ جوړوي د فارم الیمنټ لپاره د پخوا کې لیجنډ الیمنټ چې فیلډسیټ ته نوم ورکوي ترڅنګ لیبل الیمنټ او انپوټ الیمنټ دغه موږ وکارول سیده اوس که زه راسم کنټرول اس کومه ده او پروګرام رن کومه ما سره فارم دغه یو شکل غوره ګورئ فارم لږ معیاري سیده راځم دلته څه کوم په هیډ برخه کې دې څخه لاندې سټایل اخلم او په سټایل کې څه کوم راځم دلته باډي برخې ته څه کوم بګراوند کلر ورکوم بګراوند کلر څه ډول کلر ورکوم مثال په دې شکل باندې یو کلر ورکوم سیده ته ما سره یو منظم فارم ده سیده چې په دې کې ما کوم فیلډسیټ الیمنټ مو وکاروو لیبل الیمنټ انپوټ الیمنټ د دې په خوا کې سلیکټ الیمنټ آپشن ګروپ او سبمیټ الیمنټ موږ وکارول نو په دې شکل موږ تاسو کولی شو مختلف الیمنټ په فارم کې یوز کو ترڅنګ کې موږ سره بل الیمنټ چې د هغه ټیکسټ ایریا ده زیاتره وخت اړتیا پیښیږي چې موږ په فارم کې یو پیغام انسرټ کو یو کمنټ ولیکو یا یو تبصره غټ پیغام موږ سره دې لپاره موږ څه شی کوو د ټیکسټ ایریا الیمنټ څخه استفاده کوو کراسم زه دلته سلیکټ لاندې ورته ولیکم چې ټیکسټ ایریا سیده دا کلوز کما او دلته ورته ولیکم په دې کې موږ سره اټریبیوټ چې دی هغه پلیس هولډر ده او د دې په خوا کې رو او کالم دی سیده مثال ورته لیکم کال ټو په خوا کې رو ټری او پلیس هولډر موږ سره انټر یور میسیج مثال په شکل باندې سیده کنټرول اس کوم راځم دلته پروګرام لوډ کوم البته په دې شکل ما سره چې څه یو ټیکسټ ایریا دلته زه کولی شم یو میسیج انټر کړم سیده څومره غټ میسیج مشکل نشته هغه ولیکم هغه دلته څه کومه د دې په خوا کې چې نوم ولیکم د لاست نیم ولیکم ایمیل ادرس انټر کړم سلیکټ کوم یو آپشن انتخاب کوم او دا سبمیټ کوم یو میسیج هم کولی شم دې سره څنګه څه وکړم په دې فارم کې زه سبمیټ کوم او سرور ته اړوند ډیټابیس یې څه کوم هغه ولیکم
یو بله برخه د موږ سره هغه آوټپوټ ده چې څه کوي نتیجه محاسبه شوي معلومات ښیي موږ سره په فارم کې سیده دې لپاره راځو که دلته یو بیا راخلمه تر څو ټکسټریا منظمه ښکاره سي او دلته له دې څخه هم څه کومه یو بیا راخلمه کنټرول اس کوم راځم دلته دا ریلوډ کوم دې شکل ما سره یو فارم جوړ شوی ده دلته معلومات انسرټ کولی سو او دا چې کوو